السلام علیکم ګرانې مینوالو، زه فیضان ګلستاني یو ځل بیا حاضر یم. دوستانو، تاسو په دې سکرین باندې دا تصویر ګورئ، د نیلم ګل ده او د نیلم ګل د دې هولیې ته تاسو ګورئ ویښتو له څنګه کلر ورکړی دی او څنګه دا چې دی نو لیونی ښکاري. نو دا په سوشل میډیا باندې دی خپل تصویران ورکړي دي او دا تصویران یو ضروري میسج دپاره ورکړي دي، یو ضروري پیغام ورکولو دپاره ورکړي دي. نو دوستانو، زه به تاسو سره د نیلم ګل دا پیغام په دې ویډیو کې به شیر کوم چې تاسو تر اوسه پورې زما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز ځان سره زما یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ او ورسره په خوا کې بیل آیکن هم. نو دوستانو، دا تصویران نیلم ګل ځکه په سوشل میډیا باندې ورکړي دي، دا ډیر زیات خوشحاله ده او خوشحاله په دې خبره باندې ده چې د مراد سره د دې سټینګ دوباره وشوه. نو دا په هغه خوشحالۍ کې دی چې دی نو ویښتو له کلر ورکړی دی او هغې نه پس بیا دا تصویران یې ویستي دي د خوشحالۍ هغه او په سوشل میډیا باندې ورکړي دي. زما دا تصویران به چې دی نو فاطمه ګل به ګوري نو په هغې باندې به اور بلیږي. نو زه به واپس چې دی نو مراد سره به پاتې کېږم، نو زموږ ژوند به بیا ښه خوشحاله او رنګین به وي. نو دې دپاره چې دی نو نیلم ګل داسې تصویران ویستي دي او په سوشل میډیا باندې ورکړي دي. نو دې نه مخکې دوستانو ما یوه ویډیو جوړه کړې وه، په هغې کې تاسو سره دا خبره کړې وه نیلم ګل چې دی نو په خپلې خولې سره دا خبره کړې وي د مراد دپاره لګولي وو چې نیلم ګل بیا واپس راغی د مراد په ژوند کې. نو دوستانو، اوس دا سوچ کول پکار ده. خبره داسې ده چې یو ځل یو انسان طلاق ورکړي او بیا هغې نه باوجود ورسره ژوند تېروي، نو دا خو زموږ په دین اسلام کې خو بالکل ناجایز ده او غلطه خبره ده. دا خو زموږ دین اسلام د دې شي اجازت نه ورکوي. خو خیر دا خلک چې دی نو په یو خبره باندې نه پوهېږي، د دې دپاره هر یو کار جایز دی، ناجایز کار هم دی دپاره جایز دی او جایز خو چې دی نو هغه خو آلریډي جایز دی. نو دوستانو، زه په دې خلکو دا چې کوم کارونه دي او دا چې کوم د دې خبرې دي په دې باندې خو بیخي زه نه پوهېږم چې دا آخر دا کار ولې کوي. نو دوستانو، دا نوی اپډیټ هم ما له خپل دوستانو سره شیر کوم. که ویډیو کې ما نه چېرې غلطي شوې نو زه بخښنه غواړم.